په القائده شبکې د نو یو کمپونو د جوړې تو پاړه د ملګرو ملتونو د بندیزونو د څارونکو کډلې له راپور څور زیورستا چې په افغانستان کې د عايشتنې د غوخ پاړه خبرداري وربل شوی او زړه دغه سازمان کارپوهانو امنیت شورا ته یو نیو راپور کې په افریقا کې د دغه هیواد او د جګړې په سیمو کې د دغه دوو ډلو د لوړ غوخ پاړه خبرداري ور کړې ده پدغراپور کې د ملګرو ملتونو د ځینو غړو هیواډونو لخوا لا قولا چنه یوختنومي واخیستل شوی ویل شوی چې د دوی ارزوونه خای په سوریه او عراق کې د تروریزم زد امنیتات جدي فشارونه د دې امکان زیاته وی چې د عیشکونه شیخ خپل مشرتابه او د جذب مرکز افریقا یا افغانستان ته ولید دوی لکه بلې خوا د پغراپور پر بنسټ د افغان طالبانو او القائدی ترمنز اړیکی لا هم نګدیدي او دغه ریلی هی وته راپور ورکوي چې په افغانستان باندې د داعش دا په ګډول د تر هغه ډنو زیات تمرکز د سیمې امنیتی وزت کمزوري کوي کارپوهانو د ملګری ملتونو امنیت شورا ته خپل راپور کوي چې داعش په افغانستان کې تر ټولو ستر غوښده چې په سیمه او بهر کې د بریډونو د پلانولو تابان لري دغه کار په هندو د افغانستان په گاونډیو هیوادونو ایران او پاکستان کې اورستیو پر لپسې بریدو نو او د منځنۍ اسیا په هیوادونو کې د غوښونو زیاتوالي ته اشاره کړې ده تر دې مخکې د ملګرو ملتونو د بندیزونو د څارډلې د دغه سازمان امنیت شورا ته په خپل راپور کې ويني و چې القاعده د طالبانو تر واکلان د افغانستان کې لخت لگ تر لګه اته روزنیس مرکزونو جوړ کړي هغه راپورونه چې طالبانو تل رد کړي دي پرাপুর کې ویني چې دایښ د لا پ طالبانو کې د پامورد نفوز لري او د الله هم د افغانستان او سیمه لپاره غوښده